سلامونه درنو لیدونکو. په تیره ویډیو کې مو د جاوا اساینمنت اپریټر زده کړه. په دې ویډیو کې به په کنډیشنل اپریټر باندې بحث وکړو. دا چې تاسو کله کوډینګ کوئ نو یو نارمل سټیټمنټس دي، لکه تاسو پرنټ فنکشن د دې لپاره استفاده کوئ چې یوه جمله پرنټ کړئ. خو کله کله بیا داسې کیږي چې تاسو چې کوم کار یا کوم کوډ اکزیکیوټ کوئ نو لومړی شرط پرېږدئ. نو دې شرط دپاره کنډیشن دپاره موږ کنډیشنل اپریټر په جاوا کې استعمالوو. نو په دې باندې موږ نن بحث کوو. یوازینی ټرنري اپریټر په جاوا کې همدا کنډیشنل اپریټر دی، یعنی ټرنري نه هدف درې دي. نو دلته موږ درې اپرینټس استعمالوو. په جاوا کې اپریټرز عموما په درې ډولو تقسیم شوي. یو ته یونري ویل کېږي، دوهم ته باینري او دې ته ټرنري وایي. یونري کې صرف او صرف یو اپریټر یا اپرینټ استعمالیږي، لکه انکریمنټ ډیکریمنټ کې چې تاسو ولیدل صرف یو ویلیو وي، هغه موږ یا د یو په اندازه زیاتوو یا یې کموو. او دوهم باینري دی. په باینري کې موږ دوه اپرینټس لرو، لکه اینډ اپریټر، همداسې آر اپریټر تاسو ولیدل، همداسې اریتمیټیک اپریټر تاسو ولیدل. دوه عددونه موږ سره جمع کوو نو په هغې کې دوه اپرینټس وي. خو دلته موږ درې اپرینټس لرو، یعنې درې ویلیوګانې لرو. تاسو دلته د سینټیکس وګورئ. په سینټیکس کې دلته کنډیشن لیکل شوی. نو لومړی دلته کنډیشن یعنې شرط لګوو. فرض کا موږ داسې کولی شو چې ولیکو چې ایج کوچنی دی 18 نه. نو دا یو کنډیشن دی. نو کله چې دا کنډیشن موږ اپلای کوو د هغې نه وروسته کوېشن مارک لګوو. بیا کله چې کنډیشن ټرو وي یعنې صحیح وي نو بیا دلته موږ یو سټیټمنټ لګوو، یو آوټپوټ لیکو چې دا د ټرو والا ځواب دی. او که چېرته فالس وي بیا د کالم نه وروسته موږ دلته ویلیو لګوو. نو دلته به یو فالس ویلیو شي، یو به د ټرو ویلیو شي، او بل به کنډیشن شي چې دا جمله درې اپرینټس شول. نو دا موږ استفاده کوو. دلته مثال شته، تاسو یو ویریبل ګورئ، انټیجر ایکس از ایکول ټو لس د شلو نه کوچني، یعنې دې نه هدف دا دی چې دا کنډیشن ټرو دی. نو کله چې ټرو وي نو بیا موږ ته دا پرنټ کا، ادروایز موږ ته دا پرنټ کا. نو دې ځواب به څه وي؟ 10. او دلته کله چې موږ ایکس پرنټ کوو نو جواب یې 10 دی. همداسې دلته تاسو لیدلی شئ کله چې کنډیشن فالس شو، لس د شلو نه کوچني نه دي. نو دا په دې مطلب چې اول بلاک چې دی اول ټرو ویلیو نه پرنټ کوي، نو دا به دوهمه ویلیو پرنټ کوي. دا موږ نارملی لکه اف ایلس سټیټمنټس چې موږ لرو د هغې نه هم موږ په دې ډول استفاده کولی شو. یعنې تاسو کولی شئ د جاوا ټرنري اپریټر استعمال کړئ او د دې څخه د اف ایلس کار واخلئ. راځو دا په مثال کې ګورو. دلته یو پروګرام د کنډیشنل اپریټر په نوم لیکل شوی په جاوا کې. نو دلته موږ کنډیشنل یا ټرنري اپریټر مثال ورکوو. د مثال په ډول که چېرته موږ ووټینګ دپاره یو کوچنی سټیټیک پروګرام لیکو نو دلته انټیجر ایج اخیستل شوی. ایج چې دی دا یو ویریبل دی د عمر لپاره موږ اخیستی دی. اوس دلته موږ کنډیشن چک کوو، شرط چک کوو. دا یې شرط دی، کنډیشنل سټیټمنټ دی. دلته لومړی موږ دا ګورو چې آیا دغه عمر لوی یا هم مساوي د 18 سره دی او که نه. ځکه کنډیشن داسې دی که چېرته ایج 18 وي عمر او یا هم د 18 نه لوی وي نو هغه کولی شي چې ووټ ورکړي، او که چېرته د دې نه کوچنی وي نو هغې آوټپوټ باید څنګه وي؟ سوري یو آر ناټ الاؤډ. نو دا دلته دې خاص شرط ته په کتو تاسو یو جمله پرنټ کولی شئ، یعنې یو کوډ اکزیکیوټ کولی شئ. مخکې مو وویل چې دا برخه یې د ټرو ده او دوهمه برخه یې فالس ده. نو موږ دا اوس ګورو. نو دا کنډیشن موږ د ووټ په نوم یو ویریبل کې اخیستی دی چې د هغې ټایپ چې دی سټرینګ دی، ځکه دغه آوټپوټ چې دی سټرینګ په ډول دی یعنې ټیکس دی. نو موږ دلته سټرینګ ورکړی او اوس غواړو همدغه ووټ ویریبل پرنټ کړو. نو دا کنډیشن موږ دلته 15 ایج لیکلی دی او دلته ایج چې دی 18 ریکوایر دی، یا باید ورسره مساوي او یا هم ترې لوی وي. نو دا چې مساوي نه دي نو دې ته آوټپوټ چې دی هغه به فالس وي، یعنې دا به آوټپوټ وي. یو ځل یې رن کوو
دلته تاسو وګورئ sorry you are not allowed. که چېرته موږ بیا دغه عمر زیات کو د 15 په ځای 18 ولیکو نو دا دلته کنډیشن چې دی صدق کوي دا مساوي دی که لوی نه وي خو مساوي دی نو دلته بیا که چېرته موږ دا پروګرام رن کوو دلته آوټپوټ موږ ته راکوي چې you can use what که چېرته د دې نه لوی هم شي 25 نو بیا هم موږ کولی شو چې د آوټپوټ وګورو بیا هم وایي چې you can use what نو دغه یو سمپل مثال و د کنډیشنل اپریټر دپاره. درنو لیدونکو د کنډیشنل اپریټر ویډیو همدومره وه. په راتلونکي کې چې په بل عنوان به بحث کوو تر هغې ښې چارې د الله په امان.